محمد یو اتل حقیقت هر گفتار د محمد لبرج د لمانازنی هر کار د محمد و هر کال پسرلی راشی خو بیا زرشی پانی پانی هر کال پسرلی راشی خو بیا زرشی پانی پانی سمسور بوی تر تله دا بهار د محمد و روان د تغیر پرله پسې په کائنات کې روان د تغیر پرله پسې په کائنات کې دورونه دي پرانیزي چې اسرار د محمد و یقین به دې حاصل شي وسوسې مه کوه نورې یقین به دې حاصل شي وسوسې مه کوه نورې مراد پسې روان وسه په لار د محمد یقین به دې حاصل شي وسوسې مه کوه نورې مراد پسې روان وسه په لار د محمد ګل افضل خان صاحب د سحری سبزی په حق له جناب ډاکټر اعظم صاحب